سلامونه وخت مو په خیر. یو ځل بیا زه ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه ګران ملګرو په همدغه ویډیو کې د وایفول کې د څو طریقې درته ښیم چې ما څخه ډېر کسان دغه پوښتنه کوي چې تا ورڅخه $10 ویډرا د وایفول څخه وکړه په 2 یا 3 هفتو باندې. نو تا څه ورڅخه وکړل، یعنی ما میاشت پوره کړې ده، نو 3 هفتې زما د فعالیت کېږي چې ما میاشت پوره کړه او $10 ماته راغلل. همدغه 3 هفتو کې ما دغه $10 ترلاسه کړل. نو ملګرو په وایفول کې دوه خبرې مهمې دي، یعنی سیمپل دوه خبرې. نو ماته ډېر کسان وایي چې تا فالورز هم نه دي زیات، ستا لایکونه هم نه دي زیات، نو ولې تا ورڅخه دومره زیات $. وګټل؟ نو ملګرو پکې دوه خبرې ډېر مهمې دي. یو پکې د وایفول مونیټایزیشن، تاسو باید مونیټایز کړئ خپل وایفول اپلیکیشن. نو دغه چیرې تاسو مونیټایز کړئ نو بیا ګټه تا ته خپله راځي، هم په فعال ویوز باندې نه سکیپ ویوز باندې، هم په لایکونو باندې نه سکیپ لایکونو باندې، او سوپر لایکونه بیخي زیات پکې مهم دي. دویمه خبره سوپر لایکونه دي. تاسو باید څه وکړئ؟ تاسو باید هغه پکې سیالۍ پکې وګټئ، لکه څنګه چې ما د خارجیانو سیالۍ ګټلې دي، همدا ډول تاسو هم سیالۍ ګټلی شئ. ما د خارجیانو سیالۍ او د افغانانو سیالۍ کې زیات ګډون کړی ده. ما هم درته یوه سیالي برابره کړې ده چې تاسو که چیرې دغه ټیج ریحان باندې زیات پوسټونه وکړئ زه درته سوپر لایک درکوم. لکه تېره ویډیو کې چې ما څو کسانو ته سوپر لایکونه پکې ورکړي وو چې زیات پوسټونه یې پکې کړي وو، نو تاسو ته هم سوپر لایکونه درکوم. ما د خارجیانو د افغانانو سیالۍ کې ګډون کړی و، هغه کې ځکه مې شوی ما ته ویوز هم فعال پرې راغلل، ځکه چې زما آی ډي خلکو کتلي وه، هم پکې سوپر لایکونه ما ته راغلي وو، هم پکې لایکونه یعنې کوم کمنټونه چې دي هغه له طرفه ما ته هم زیات ویوز یعنې کتونکي راغلي وو. نو کله چې تا وایفول اپلیکیشن مونیټایز شو نو تا ته ډایرکټ ګټه روانه شوه. 0.0000 دی وي، بیا هم دغه کې یو نه درته دومره راشي، بل نه درته دومره راشي. ورځ کې چې نه وي کم از کم 50-60 کسان ستا آی ډي کسې ستا ویوز کسې، نو دې څخه درته $1 جوړېږي. نو کله چې د ورځ کې $1 وګټلو، بله ورځ کې ته $2-3 ګټلی شي، بله ورځ کې ته سوپر لایکونه درکولی کېږي، بله ورځ ته تا ته کېږي ان په 3 هفتو کې تاسو $10 نه تر $15 پورې تاسو زیات څه کولی شئ $. ګټلی شئ. لکه څنګه چې ما ورڅخه $10.42 ویډرا کړې ده، تاسو هم دا ډول کولی شئ چې پیسې ورڅخه وګټئ. نو ما ته ډېر کسان پوښتنه کوي چې ته ویډیو جوړوي فالورز دې ولې نه دي زیات، لایکونه دې ولې نه دي زیات؟ زه دې ته اړتیا نه لرم چې زما فالورز ولې نه دي زیات، زما لایکونه ولې نه دي زیات. زما خبره اول کې دغه زه باید چینل یعنی خپل وایفول اپلیکیشن مونیټایز کړم. کله چې هغه ما مونیټایز کړم نو ډایرکټ زما ګټه روانه شوه. نو نه لایکو ته ضرورت شته نه فالورز ته ضرورت شته. په ضرورت پکې چی شي ته دی؟ سوپر لایک ته پکې ضرورت دی، یعنی سیالۍ به تاسو وګټئ. او بل پکې چې ته ضرورت دی فعال ویوز ته ضرورت دی. که چیرې ستا پر ویډیو باندې زیات ویوز راغله، نه د سکیپ ویوز کومه پیدا نه کوي، لکه تاسو کتلی شئ زما دغه ویډیو څو کسا کتلی ده 1.8 یعنی دومره زیات. تاسو باید دغه ویوز خو دغه فعال ویوز نه دي، دا ټول سکیپ ویوز دي. فعال ویوز په دا 3 ډاټس بټن باندې کلیک وکړئ، پوسټ دا ځای باندې کلیک وکړئ. فعال ویوز همدغه دی 1.2. که چیرې تاسو خپل هغه وګورئ ویډیوګانې وګورئ، همدومره ویوز به هم پکې نه وي راغلي. یو کس سیو کړي ده، یو شیر شوي ده، 12 کمنټونه پرې راغلي دي. هم دغه سیو او هم شیر شوي او هم د کمنټونه زما ته هم ګټه راکوي. صحیح ده ملګرو، 50 لایکونه پرې راغلي دي، همدغه لایکونه هم ما ته ګټه راکوي، خو ګټه یې څه ده؟ کمه ده، 0.000 یا 3 یا 5. خو شعار یو نیم باته ما ته درکم ته راشي نو ما ته $. جوړوي، نو ما ته بالکل ګټه راکوي. صحیح ده ملګرو. ملګرو همدغه واتساپ نمبر به تاسو ته هم ښکاري، همدغه واتساپ ته بیا ما ته میسیج کولی شئ. کومه پوښتنه غوښتنه تاسو لرئ همدې ځای ته لاندې لاړ شئ، همدغه زما آی ډي باندې ته راشئ، ټیکنیکل یعنې ریحان کینګ او ټیج ریحان په نوم مې دغه کوم اسلان چې دی، بیا که تېر تاسو لاندې لاړ شئ همدغه ځای کې تاسو کتلی شئ زما دغه ویډیو باندې خپل واتساپ نمبر شته دی. صحیح ملګرو، تاسو هم بیا ما ته واتساپ کې میسیج کولی شئ. کومه پوښتنه غوښتنه لرئ د همدې ویډیو په کمنټس کې ووایئ چې پر هغه باندې درته ویډیو راوړم، تاسو ته دغه مشکل در حل کړم. صحیح ده ملګرو، نو تاسو باید هر وخت فعال اوسئ، هم سیالۍ پکې وګټئ. نو ملګرو تر بل ویډیو پورې ښې چارې کومه پوښتنه غوښتنه لرئ کمنټس کې ویلی شئ. مننه.